د افغاني وزرانو دونکو سلام خوشاله چې زلبیا ز فریدون خوزون د خبرو اترو خبرونه سره تاسو په چوپړ کې په داسې حال کې چې په روسي کې چې طالبان او القاعده شبکه هڅه کوي چې نورستان د خپل یو ستراتیژیک مرکز په توګه وساتي او په همدې موخه یې په دغه ولایت کې خپل فعالیتونه ګړندي کړي او وخت نا وخت له افغان ځواکونو سره په جګړه ښکیل وي. طالبان اوس هم د دغې ولایت پر شاوخوا 15 ولسوالیو بشپړه واکمني لري او د سیمې د اوسیدونکو په باور که دولت نورستان ته جدي پاملرنه ونه کړي نو ښایي ټول نورستان د وسلوالو لاسته ورولویږي او بیا به له هغه ځایه لغمان، کابل، جلال آباد لویه لاره، تګاب او د کاپیسا نورو ولسوالیو ته هم مخه کړي او د افغان دولت لپاره به یو بل قوي سرخوږی راپیدا کړي. موږ د خبرو اترو په اوسنۍ خپرونه کې همدغه مسله تر بحث لاندې نیولې او د بحث لپاره مو بلنه ورکړې د مشرانو جرګې غړي ښاغلي بسم الله افغان ملتا. افغان مل صاحب خبرونه ته ښه راغلاست. سلامت اوسئ. تشکر. خوشحاله. افغان مل صاحب تاسو په دې وروستیو کې خبرونه اورئ او خپله خبره مې یاست چې په نورستان کې وضعیت ورځ تر بلې مخ په خرابېدو دی. طالبان هلته غواړي چې ستراتیژیک مرکز جوړ کړي. تاسو د نورستان دغه وضعیت څنګه ارزوئ په دې وروستیو کې؟ زه البته تر ټولو دمخه تر ستاسو پرسته تر جواب دمخه خپل سلامونه کوي له احترامات د افغان نیوز ټولو لیدونکو ته خپل ګران وطنوالو ته لاروبر پښتنو ته ورونه خو ته تقدیموم. په دوهم قدم کې ستاسو پرسته په جواب کې باید ارسم چې د افغانستان په سرحدي ولایتو کې هغه ولایت چې زموږ د ورور هیواد پاکستان سره هم جوار دي چې موږ ورته جنوبي ولایتونه یا جنوب لویدیځ یا جنوب ختیځ ولایتونه ویلی سو هلته په مجموع کې امنیتي مشکلات سته او دا هیڅوک پر دې واقعیتونو باندې سترګې پټولی نسي چې ګویا هلته نو کم شی نسته کم مشکل نسته. هلته امنیتي مشکلات سته او د امنیتي مشکلاتو دغه امنیتي مشکلات بیلابیل ابعاد او ملحوظات لري. دا سمه ده چې هلته به طالبان جنګ کوي او هغوی به غواړي چې هلته قوي مرکزونه ولري او قوي اډې ولري او قوي په اصطلاح مورچې ولري تر څو د هغه ځای نه بیا د افغانستان نورو برخو ته نشونما وکړي او هغوی ته خپل قوتونه واستوي او د دې ځای نه یې رهبري کړي. ولې د دې په څنګ کې چې موږ البته پر هغه خارجي دغه باندې زه خپله ډېر نه غږېږم، بدبختانه زموږ د سیاسیون یا مشران یا په اصطلاح سیاست مداران همیشه چې کله یو مشکل پیدا کېږي نو بیا یې خارجیانو ته راجع کوي، په خاصه توګه همسایګانو ته. زه دا نه وایم چې ګویا همسایګان به دلته دخیل نه وي، ځینې د همسایګانو د همسایه هیوادونو ځینې شبکې او ځینې ادارې به دلته په دې کې تشبث نه لري، لاس نه لري او د هغوی پر لاسوهنه باندې زه هیڅ وخت دا ستړی سترګې پټولی هم نشي. خو د دې په څنګ کې ځینې نیمګړتیاوې دي چې په دې طالبانو کې ډېری بهرنیان دي، مثلا چچنیان دي، ازبکان دي، عربان دي او داسې نور مثلا پنجابیان دي. په دې اړه تاسو څه وایئ؟ زه دا په دې عقیده یم چې موږ بهرنیان په افغانستان کې هومره هغه ډول اغېزمنتوب نه لري لکه څنګه چې افغانان لري. بهرنیانو سره که هم بهرنیان وي البته په څنګ کې به خامخا افغانان وي، رهبري او رهنمایي به د افغانان وي، په دې کې شک نشته. او موږ باید هیڅ وخت هغه څه چې افغان کولی شي هغه بهرنیان نشي کولی دلته، ځکه زما کور دی، زما وطن دی افغان. زما په کلي او کور کې څومره چې افغان بلد وي هغومره شاید خارجي ونه بلد ونه اوسي، خو کېدای شي چې بهرنیان به وي، په دې کې شک نشته. اما زه بیا هم دې خبرې ته راځم چې دغه اوسنۍ که په اساسي ډول په دې باندې بحث وکړو، دغه جریان د جنگ او دغه جریان د ناامنۍ په خپله یو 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 ابعادو عوامل لري. پر عواملو باید بحث وکړو، سببونو باندې بحث وکړو، پر هغه بنیادي مسایلو باندې بحث وکړو چې ولې جنگ راځي. دلته خبره دا ده چې مختلف ابعاد لري، مختلف عوامل لري. زما په عقیده یو عامل د ادارې ضعف دی، محلی ادارې مو ډېرې ضعیفه دي. په محلي ادارې کې مو ادارو کې مو اکثرا محلي ادارې ضعیف فوار و غوار د تیر څو کلونو راهیسې شکایت کوي چې مرکزي دولت ورته ځواکونه واسطه یا دا د مرکزي ادارې په ځواکونو پورې اړه نه لري. دوی په خپله امکانات لري، دوی په خپله ډېر امکانات ځان سره تجهیزات لري. دوی کولی شي چې هلته د دې توان ولري چې د خلکو حمایت او ملاتړ ترلاسه کړي. کله چې په سیمه کې نورستان داسې ولایت دی چې لرې ډېره په غرنۍ سیمه کې او ډېر لرې پروت دی، هر څومره چې هلته چارواکي تل دا وایي چې موږ
مثلا ځواکونه لرو، دولت تم مرکزی دولت هم خبر ورکړی دی امکانات نور لرو، مثلا طالبان له دوی نه په امکاناتو او په پرسنل کې قوي دي. نه دا خبره زه په هیڅ صورت نه منم، دا بې ځایه خبره ده چې د طالبانو قوتونه به د دوی نه په امکاناتو په وسایلو او تجهیزاتو تر دوی نه زیات مجهز وي. دا نه ممکنه ده د هغوی سره به شاید هغه د پخواني د روسانو د وخت زړه توفک وي او زړه یو څو مرمۍ به وي، یو څو زړه راکټونه به وي، یو څو مستعمل کلاشنکوفونه به وي، اما د حکومت سره په هر لحاظ قوي امکانات شته. زموږ محلي اداره چارواکي د دې لپاره چې خپل ځان خلاص کړي، خپل ځان ته برات ورکړي او خپل مسؤلیت پر مرکز واچي یا پر خارجیانو واچي یا پر همسایګانو واچي، نو بیا دا خبرې کوي چې زما سره هیڅ شی نشته. ولې نشته؟ ایساب هوایي قوتونه شته، دا ایساب زمینی قوتونه شته، د ایساب کریوي زموږ د ملي اردو امکانات ډېر دي، زموږ هوایي قوتونه شته، هوایی همکاری د دوی سره ورسره سره کاملا، یعنی هر وخت چې پر دوی باندې د هرې خوا ټک سوی دی، تیارو دوی د فتن د ایساب سره په تماس کې سوی دی او د هغو امکانات هوایی قوتونه کاملا دوی په خدمت کې دوی په اختیار کې دي، پر دې باندې سړی سترګې پټولی نیسي. اما خبره دا ده چې زه نه پر ایساب بحث کوم نه پر خارجیانو کوم، راځئ چې پر دې بحث وکړو چې زموږ دغه چارواکي چې همیشه یا پر مرکز خپل د مسؤلیت بار اچي یا پر خارجانو اچي یا پر همسایګانو اچي یا پر بل چا اچي، دوی په خپله بېکفایته دي. د دوی بېکفایتي دا ده چې دوی تر اوسه پورې دوی د دې توان نه لري چې ولسونه پر ځان راټول کړي، دوی د دې توان نه لري چې ولسونه اعتماد واخلي، ولسونه په خپل اعتماد کې واخلي، د ولسونه باور واخلي، د ولسونه سره خپل ځان نږدې کړي. هر څونه چې ولسونه د دوی څخه فاصله نیسي په هغه اندازه دوی ضعیفه کېږي. یوازې په اردو په پولیسو بیا په دې پولیسو په دغه اردو چې ګرده اجیران دي، ګرده قراردادي پولیسو اردو ده، هیڅ ډول انګیزه نه لري، هیڅ ډول مفکوره نه لري. زه بخښنه غواړم، ما د اردو د یو لوی سیمنسب څخه پوښتنه وکړه، مالته د څه شي لپاره ولاړې دلته؟ وظیفه دې څه شي ته؟ څه هدف لپاره؟ څه مقصد لپاره د دې اردو په صف کې ولاړې؟ هغه په جواب کې ما ته وویل چې په ختمه معاش لپاره ولاړې. بله خبره نه ده، هغه سړی بد خبره ده چې زه اوس په میډیا کې نوم اخلم، یو ښه تکړه سړی منصب و. دلته خبره دا ده چې زما د اردو سره، زما د پولیسو سره، زما د ادارې سره، زما د سربازانو سره انګیزه نسته، مفکوره نسته. دوی وایي چې ورور موږ خارجانه د جنګ کې موږ په څنګ کې ولاړ یو، دوی موږ ته معاش راکوي. دلته مسله دا ده، تر څو چې زما اردو ته، زما پولیسو ته، زما دولت، زما هغه محلي چارواکي په خاص توګه چې هلته مسؤلیت لري او مرکزي چارواکي، په دې کې مرکزي چارواکي هم د مسؤلیت د هغوی تم برات نه سور کولی، دوی زموږ اردو ته، زموږ پولیسو ته انګیزه ورنه کړي، مفکوره ورنه کړي، یو ښه عقیده ورنه کړي، او دوی په دې پوه نه کړي چې دغه ستا عمل د وطن په خیر دی، د وطن په ګټه دی. محلی چارواکي به کفایت دي، محلی چارواکي په وار وار غوښتنې له مرکزي دولت څخه کړي دي، ولی مرکزي دولت نشي کولای چې لاغونه دا پښتنه وکړي چې دا ما امکانات درکړي دي او ته اخیزه نشي کولای، ولی تبدیلی نه ولې؟ بالکل صحیح ده. زه دا وایم دغه ملي، دغه محلي مسؤول چارواکي چې د حکومت نماینده دي یا په اصطلاح په راس کې د ولایت چې والیان دي یا امنیت کمانداران دي یا د امنیت مسؤولین دي یا د کلي اردو کمانداران دي، دوی کم یو ویل چې حکومت مرکزی و اداره ما سره همکاری نکی، زه نور مستعفیم، دغه زما استعفا ده، زما استعفا قبول کړي. هیڅ یو دا ونه ویل. تاسو ګوري دوی په مرګ در دغه ولایت او تر دغه قومندانۍ او تر دغه چوکۍ نه تیریږي، په مرګ یو هم نه تیریږي. اما چې کښېني میډیا ته، مطبوعاتو ته، بل ځای بل ځای بل ځای، ولا دا زموږ سره مرکز کومک نه کوي چې نه کوي، نو خو ستا دې ملا ماته سي استعفا وکړه. ولې دولت تر څو موږ په دې پوه شو، تر څو خلک په دې پوه شي چې دغه چارواکي چې استعفا وکړل آفرین دي سي، د وطن په خاطر یې وکړله، د خپلو خلکو په خاطر یې وکړله، او د مرکزي ادارې د جفا په خاطر، د هغو د کمزوري په خاطر یې وکړل، هغو لا پروايي په خاطر یې وکړل. یو بل خبره ده، سړل شي چې هلته وګوري، انقلاب وګوري، او د خلکو بې د دولت د چارواکو بې کې دولت مرکزي اداره زه تاته ارزوم، د ستا خبره زه تاییدوم چې په اداره کې، په مرکزي اداره کې موږ داسې نه ده چې مرکزي اداره مونږ ګلو ګلزار ده. مرکزي اداره هم ته وګوره چې ټوله پر تنظیموي شلې ده، مرکزي اداره کې مستمتي مسایل دي، په مرکزي اداره کې مو لسانی مسایل دي، دوغنی اوش ته رسیدلی دي چې زه په خپله په دې کابل په ښار کې زه وینم دا پولیس دا خلق ټوله پر سمتی او تنظیمی او لسانی مسایل روان دي. هیڅ یو سره ملي مفکوره نسته، البته کوي ډیر لرج ډیر کم، ولی دا زموږ د مرکزی ادارې مسؤلیت دی. په دې سره کې زموږ مرکزی مسؤلین د غټ غټ مشران چې هر یو په 500 زروي مشران په بدرګه د یوې ځای سره بل ځای ته ځي، د هر یو د فارې درې ساعت څلور ساعت د کابل ښار جادې بندي وي،
او هر یو ډالری معاشات اخلي ډېر درانه او ډبل معاشات اخلي پس د دوه خلکو مسولیت دی د دوه خلکو مسولیت چې په دوبۍ کې اړ وزن ته لسته سکور اخیستی دی د دوی مسولیت چې د غټ غټ ځان ته وایي یو ځد فلانی سیمه نماینده بلوي د فلانی سیمه نماینده بلوي د فلانی در حال چې یو د ویمنت کې نماینده نه دی ټو دروغ وایي ارز دادې زموږ دغه مسولین دلته چې وزیران دي دغه وزیر صاحبان چې یو ځد فلانی یو د جهات لمبردار بلوي د جهات ټیکدار بلوي اجاردار دوه خلکو دغو خلکو مسؤلیت دی چې دوی باید د رښتیا هم د محلي ادارو څخه تماس ونیسي د محلي ادارو څخه ترلاسه ونیسي چې دا ستاسې وضع ولې د یوې ورځ نه بلې ورځ خرابیږي علت څه شی دی څه شی مشکل لري د سلام کمبوت لري د سړو کمبوت لري د پیسو کمبوت لري د ډوډۍ او د خوراکي او د ارتزاقي موادو کمبوت لري بل مشکل لري یو او په تاسو کې دا توان نشته چې د خپل ولس پر ځان راټول کړي دغه زموږ ادارې د مرکز د ولایاتو اکثره د خپل خلکو پر ټولولو کې ناتوان دي د خپل خلکو پر جلبول کې ناتوان دي د خپل خلکو په یوځای کولو کې ناتوان دي الته ادارې دغه نه ضعیف دي چې بل اخره خلک مجبور کیږي چې په مقابل خط کې ودرېږي یو بل یو تعداد داسې مشکلات هم څه چې بل یو تعداد البته ټول بنوي یو تعداد چارواکي مو د اوکدو پر اساس عمل کوي په ولایتو کې اوکدوي عمل کوي کله چې دی اوکدوي عمل کوي یو سړی د یو سړی د خفقان په اساس باندې سل نور د پاسنه د نظام سلسي او هغه ځي په مقابل خط کې دریږي بیا نو شهر څه زړه وړي کوي دلته مسله دا ده زه دا نه وایم چې په دې کې به خارجان په دې کې ملوث نه وي زه دا نه وایم چې په دې کې به زموږ ځینې امسایګان د امسایي وادونو ځینې شبکې په دې کې لاس نه لري زه دا نه وایم چې په دې کې به حتی هغه خلک چې د سولې او ثبات د شعار په شعار سره راغلي دي هغوی به دې کار ته لمن نه وهي دلته ډېر لوی پروګرامونه شته ځکه تاسو ته داسې په لنډ ډول عرض کوم د دغه جنګ دوام ځینې هیوادونه د ځان په ګټه بولي حتی هغه هیوادونه چې د سولې تر شعار لاندې په عنوان دلته راغلي دي هغوی هم د ځان په ګټه بولي د هغوی دپاره به ودن دلته هدف دی که جنګ د هر چا وي یا د چارواکو بې کفایتي وي یا نه وي مګر عام ولس پکې قرباني دی او عام ولس بالکل له ګڼو ستونزو سره مخ دی د هغوی دپاره څه کول پکار دي عام ولس خو عام ولس وروره لکه د غنم دانه د میچي د دوه فلوک ماینس کې او دواړه فلونه باندې په حرکت کې دي عام ولس بیچاره ولس دي عام ولس بل توان نسته غیر له دې نه چې تاسو سره مصايبه وکي ستاده لري خپل ژغ پورته کې راسي په مطبوعاتو د پارلمان په دروازه کې ودرېږي د مطبوعاتو ته مراجعه وکي او یا حکومتي مسؤلینو ته اکثره او ځای کې حکومتي مسؤلین هم د عام ولس خبره چندانې ورنه نسي دلته خبره دا ده چې عام ولس خو څه کولای شي عام ولس بیچاره دي عام ولس احتیاج دي عام ولس دولت نه لري عام ولس فوراندي عام ولس فوراندي د عام ولس فوراندي ګوره زما حکومت زما پارلمان زما اداره زما خلک ټول مسؤلیت لري او د عام ولس په غم کې څوک نه دي زه په دې عقیده يم په دې هیله يم البته چې زما مرکزی مشران زما مرکزی چارواکي د غلطه چې په کابل کې پورته کښته کیږي د جهات علمبرداران ټیکداران او اجارهداران دا دی لطفا د دې خپل ملت په حال باندې ځان خبر کی یو دوه هم دی د خپل چارواکو سره محاسبه وکي چارواکي دراو غړي چې تاسو سره د ولایت وزمنه خرابېږي دوی څه دې پښتنه وکي چې علت یې چې زول سوالي تقریبا د طالبان په ولکه کې دي لارې ټولې بند کړي په خلکو باندې خوراکي توکي بند کړي دي او د سې اندېښنې دي چې جدي پاملرنه نورستان ته ونشي ټول نورستان د وسلوال لاس ته ورولیدونکي دي په دې اړه باید مرکزی دولت څه وکي مرکزی دولت تر هغه وخت فر اقدام نه کوي چې ټول نورستان خط سکوت نشي د مرکزی دولت حالت زه ګورم دغه څه دی مرکزی دولت باید په دې څه کې سمدستي یو با صلاحیت یو با کفایت یو با مسؤلیت ایحت واسطی هغه دی الته د خپل محلي مسؤلینو سره کښینی د محل سپنجری او مشران هغه خسان چې دوی ته نږدې دي او دوی له جوړیر باندې باور کوي یا دوی هغه په دې باندې باور کوي هغه درو غواړي د غوڅخه دي معلومات واخلي نظریات یو راټول کی پښتنه دی وکي چې دا وازه ولې د یو رزم بلې ورس خرافيږي د دې ټول عوام جوانب دی ور سنجي بل اخره د غو پرونا کې د خلکو په د مشورې پرونا کې دی عمل وکي یوازې دی پر تو په تیاره باندې اتکا نه کوي هر چا چې پر تو په تیاره او پر زور باندې اتکا کړی دا غو خیر نه دی لدلی شلاره دا د افغانان په تور نه خپلېږي افغان په زور نه راځي افغان هغه قوم دی د په دوه خلکو افغانان زما فاکده لاره بخښنه غواړم دا ده چې د ولسونو سره دی چارواکي خپل روابط شک نږدې دي کی او ولسونه دی پر ځان راټول کی یو بل مسله دا چې د افغانستان پر روان جګړه کې لخکر طیبه هم برخه لري بله او امریکایي چارواکو وی چې لخکر